Misha. Gira dinisama zare kawuma. Gira dinisama zare kawuma za de khatmat dir parastay kawuma. Zaba shpauras chai dodi thi rakram. Zaba shpauras chai dodi thi rakram zaru jamu ke bakhwari kawuma. Kakareish papata klipo shitira. کریش پپ تکلیفو شتیره او ټول او راز می بزنزیر بتړی سبا هیڅ کلا شکایت ونه کړم خو ګرانا ګور راتا یو څه منلای نه شم زه تیره بلای نه شم هغه نیشه ده چې نیشه ونه کړی نیشه انسان تبا کړی کور کهول تبا کړی سړیا جار د شما زه دا منلای نه شم زه دا زغملای نه شم چې زما د زوی همزولی په چټ آواز ورغږ کړي د چرسې زویا راشه او یا هم څوک ما ته د نیشې سړي مېرمن ووایي زه دا منلای نه شم زه دا زغملای نه شم زه دا زغملای نه شم.